اوس هغه وخت راغلی دی چې ماته داسې ښکاري چې په افغانستان کې یو استحکام را روان دی او هغه استحکام د باندې دنیا چې په کوم نظر ورته ګوري به ځان ته ګوري خو دننه داخلي افغانستان په خپل واک په خپل اختیار ښکاري او څنګه چې د خپل واک او اختیار څونه مضبوطوي د دننه سره دوم کې به زما په خیال د پاکستان سره چې کوم تعلق دی هغې ته به یو رشنلایز اپروچ کوم په انګلیسي کې وایي د عقلي بنیاد باندې فکري بنیاد باندې هغه په مخ راځي او زه په خپل ډېر امید یم او زما ته د دې مستقبل چې کوم دی ډېر خوشاینده ښکاري. کاکړ صاحب دغه امید چې تاسو د افغانستان لرئ کله چې تاسو په پاکستان کې د موقت حکومت لومړی وزیر وټاکل شوی افغانانو هم دغه امید درلودو ځکه دوی ویل چې تاسو په قوم کاکړ یاستئ پښتون یاستئ او اقلا د هغو افغانانو په ټوله کې د ګاونډي هېواد افغانستان سره به تعلقات ډېر ښه شي اما وروستیو وختونو وښوده چې دغه تعلقات څه ناڅه ترنګلي شول د دې علت څه و نورو هېوادونو په دې کې مداخله کوله تر څو دا هېواد افغانستان او پاکستان اړیکې سره ترنګلي کړي او که نه ځینې نور لاملونه